د دویم ځل لپاره افغان ډاکټرانو په کابل کې د دوه نښتو ماشومانو پیچلي عملیات په بریالیتوب سره ترسره کړل. دا دوه 15 ورځني ماشومان زلیخا او زینب نومیږي چې د نسل ناحیې سره نښتي دي او څو ورځې مخکې د جلا کولو لپاره له هرات ولایت څخه کابل ته د فرانسې طبي انسټیټیوټ روغتون ته راوړل شوي دي. یو له هغو ډاکټرانو چې په دې عملیاتو کې یې برخه اخیستې وایي چې دا دوه ماشومان د نس، ځیګر او زړه برخو کې سره نښتي وو چې تر شپږ ساعته پیچلو عملیاتو وروسته سره جلا شول او عملیات په بریالیتوب سره ترسره شول. این طفلک هایی که در قسمت استخوان سینه کم با قسمت قلب در تماس بودن و همچنان جگرشان یکی بود، ما این را جدا بسازیم که خوشبختانه با می کوشش تیم مکمل ما طفلک ها به خوبی عملیات تحمل کردن که تمام چیزها را هم بارش آماده کرده بودیم و هم امروز که روز چهارم است از عملیاتش طفلک ها شیر نرمال می گیرن و کاملا صحتمند. دا ماشومان په شخصي مصارفو او د دې روغتون په خیریه مرستې عملیات شوي دي. شپږ کاله مخکې هم دوه نښتي ماشومان چې له بدخشان ولایت څخه کابل ته راوړل شوي وو عملیات یې په بریالیتوب ترسره شول او سره جلا شول. از این مریضا ما تقریبا یک تجربه دیگه هم داشتیم که قبلا چهار پنج سال پیش یک از این مریضا کنجنتوینس بوده که او را ما عملیات کردیم، موفقانه عملیات شد. تقریبا تا شش ماه هم فالوآپ شما کردیم که او از بدخشان بود، از بارک بدخشان بوده و کمک که تزو شده بوده مکمل فری بوده، از طرف شفاخانه برش کمک شده بوده مکمل عملیات های ازی و فالوآپ ازی مکمل و این مریض هم که از شفاخانه همکاری را نشان دادن که با این همکاری میکنیم. دا مهال چې له دې عملیاتو څلور ورځې اوړي، ډاکټران او د دې 15 ورځنیو ماشومانو کورنۍ د ماشومانو د وضعیت د بهبود خبره کوي او وایي چې زینب او زلیخا اوس له خطر څخه وتلي دي. اصلا فیصدی که ما امید نداشتیم، امید نداشتیم که گفتم شاید امکانش در اینجا یا در خارج هم نباشه. ما در بخیر نامید شدیم که از دربار خدا نامید نبودیم، تو احساسی چی میکنم که شاید زنده نباشه. بعدم خداوند کمک کرد و فامیلی صحت و سالم پس زنده موندن. نړۍ کې د نښتو ماشومانو د زیږیدو پیښې ډېرې کمې کیږي، په داسې حال کې چې د هرو 300,000 نویو زیږیدلو ماشومانو کې یوه پیښه همداسې وي. د ماشومانو د جراحۍ برخې متخصصین وایي چې تر اوسه د نړۍ په کچه د نښتو ماشومانو د 1500 پیښو راپورونه ورکړل شوي دي.